مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې ښه وخت ولرئ درنو لیدونکو د طالب او امریکایي چارواکو ځنډیدلې خبرې بیا پایل شوې خو دا ځل بیا په ډېرې هیلې او امیدوارۍ سره هغه دا چې توافق نامه به لاسلیک کیږي او اور بند به کیږي او تاوتریخوالی به کمیږي او د دې ټولو په پایله کې به طالب له افغان حکومت سره خبرو ته کښېني او وروسته له هغه څخه به افغان لوري سره هم اور بند کوي په قطر کې د امریکایي او طالب مراکشیانو ترمنځ د صلحې درېدلې خبرې لکه څنګه مې چې وړاندې ورته اشاره وکړه پیل شوې او تر ډېره حده پورې ویل کېږي چې بیا هم ډېر بحثونه د تاوتریخوالي پر کموالي د اوربند پر راوستو او د توافق په لاسلیک کېدو دي. ارک هم وایي چې د افغانستان او امریکا ترمنځ خبرو کې دا شرط وړاندې شوی ده چې ګویه یا هوکړه شوې ده چې کله خبرې پیلېږي نو تاوتریخوالی به کمیږي او دا تاوتریخوالي پایله به بیا د تاوتریخوالي د کموالي پایله به بیا په اوربند باندې ختمی کی دا او دیتا ورته نور مسائل به انشاءالله نن په خبر او نظر کې بحث ولو د دې ترڅنګ به د استانبول په ناسته باندې هم هغه درې اړخیزې ناستې باندې به هم بحث وکړو چې په داسې اساس شرایط کې چې له یو خوا د صلحې خبرې روانې دي او له بل خوا د کور دننه بیا سیاسي وضعیت یا په څرګندو ټکو د انتخاباتو نتیجه لا معلومه نه ده د کور دننه موږ سیاسي ستونزې لرو دا او دیتا ورته ناستې به خصوصا د افغانستان د کشالۍ د حل لپاره ځکه چې بین الافغاني دیالوګ او یا هم د صلحې خبرې دي څومره مثبته نتیجه ورکړي. پاکستان هم د بیا پیل د خبرو د بیا پیل هرکلی کړی او ویلي دي چې هیله ده چې دا ستونزه حل شي او دې ته ورته نورو هیوادونو هم هاخوا بیا امریکا او اروپایي هیوادونه بیا هم یو شمېر نور هیوادونه پر دې باندې ټینګار کوي چې په جرمني کې به د افغاني ناسته جوړه کړي او ډېر ژر به افغانان سیاسون افغان حکومت او طالبان سره کښېني. که څه هم طالبانو تر اوسه دا نه ده منلی چې ګویه دوی دې د افغان حکومت سره د حکومت د لوري په توګه باندې کښېني بلکې د عامو افغانانو په توګه کښېناست کیدای شي سره کښېني. د بیجنګ ناسته هم پر همدغو مسایلو باندې تر اوسه پورې نه ده جوړه شوې. که چېرته دغه مخالفتونه لا هم دوام کوي نو آیا د جرمني د برلین ناسته به نتیجه ورکړي او که نه یا ترسره به شي او که نه دا او دې ته ورته نور مسایل به نن په بس کې له خپل درانه میلمه ښاغلي ډاکټر صاحب کبیر رنجبرس بس ولرم ستاسو ملتیا هم غواړم. ډاکټر صاحب ستړي مه شئ ښه راغلاست. مننه خپل احترامات سلامونه وړاندې کوم. خیر مناسب شه تاسو د بیا ستړي مه شئ. د بیا پیل هیلې او امیدونه رښتیا هم څومره پر ځای دي او یا خدای مکړه کاذب دي؟ نو خپل پیل د خبرو خو همیشه یو ګټور کار دی ولې که هېڅ خبرې نه کېږي خو هېڅ نه کېږي او دا چې څومره به دا مؤثر وي څومره به دا بهیر ګړندی کړي دا نو ارادې پورې مربوط ده. که اراده نه وي خو دغه ناستې دغه سفرونه او دغه خبرې دا به نو همداسې ادامه لري. لکه بیا څه فکر کوي ډاکټر صاحب چې اراده قوي شوې ده رامنځته شوې ده نهه پړاو خبرونو نتیجه ورنه کړه وځنډېدله وروسته له نهه پړاو خبرونو نه په عامه اصطلاح بښنه غواړم کله چې یو وړ سوداګریز کاروبار له ماتې سره مخ شي نو د څښتنې د بیا پایل لپاره څکه بیا نوي فکرونه له ځان سره لري تر څو دا ډول یې شروع کړي چې جذابیت ډېر ولري. آیا دا خبرې بیا پایل جذابیت لري او درلودلی دي که نه؟ نو دوه شاید زیات شوي دي هغه دوه شیان داسې نه دي چې زیات شوي داسې ښیي طالبان چې ګویا دا نوې خبرې دي هغه دا اوربند دی او مذاکرات دي د طالبانو د افغانستان له دولت سره د افغانستان له حکومت سره دا دوه شیان نوې نه دي. دوی وایي چې ګورې موږ یو ځای ته ورسېدلو له مغه ځای بېرته شروع کړو دي نوې خبرې اوس مطرح کوي. طالبان هم داسې اوس وایي چې ګویا امریکا نوې خبرې مطرح کوي. اول خو دا ډېر غیر طبیعي ده چې امریکایان د موږ له خاطره طالبانو سره په سولې غږېږي مګر دغه موضوع خو له اولې ورځې له اولې ناستې نه زما په یاد ده چې دغه انتقادونه وسول ډېر جدي چې دا مذاکرات ولې بدون له دولت د افغانستان له ګډون نه دا مخ کېږي. بیا خلیزات په ډاګه وویلې هغه هم تکرار کړله یو وار نه څو وارې چې دلته خو دا د امریکایانو د طالبانو موضوعات دي چې دغه موضوع د وتلو د عسکرو ده او د تروریستي کړیو
نه موجودیت دی په افغانستان کې چې طالبان به هغوی ته ځای نه ورکوي، القاعده او نورو افراطي ډلو ټپلو ته دا او ده دا ویلې چې دغه څلور واړه موضوعات چې یو همدغه له طالبانو سره په دغه دوه موضوعاتو باندې موافقې ته رسېدل دي، درېیمه موضوع اوربند دی او څلورم خبرې دي، او دا څلور وړې یو بل سره تړلې دي. د یو وارې نه لس وارې دا ویلي دي چې یوه هم که ونه منل شي ټولې نه دي منل شوي، بیا نو افغانستان اړوندېږي، نو دا خبرې افغان حکومت اړوندېږي. یعنې دا یو پاکټ دی، هغه اجنډا وه چې طالبانو سره له اوله ورځ مطرح شوې ده، او اوس په شا امریکا نشي تللی چې اوس خلیلزاد وایي چې نه همدغه دوه موضوع صحیح دي، دا دوه نورې تاسې پوهېږي وکاروم. زل شروع دی مذاکرات سره موافق نه وم. دا خورا لویه تېروتنه دی، امریکایان وایي چې دوی مستقیم له طالبانو سره کېناستل په دوه دلیلو. یو دا چې دوی طالبانو ته مشروعیت ورکړ، او په ډېره جیګه کچه یې مشروعیت ورکړ چې دوی یو د دوی په لیستونو کې، د دوی په د شورای امنیت په تور لیستونو کې دي، د تروریستي ډلو په حیث دوی سره کېناستل. دا خپله غیر قابل تصور دی چې دوی دا کار وکړي. ډاکټر صاحب، فکر نه کوئ چې عمدن او خاصتاً دا ستیج امریکا طالبانو ته ورکړه، غوښتل یې چې دا کار وکړي؟ نو دا خو په یقینا دوی خو دا که دوی په خپله ګټه نه ګڼله دا کار یې نه کوو، مګر دوی نقص کړل هغه بینالمللي مقررات، قوانین، هغه توافقات چې له افغانستان سره یې درلودل. دوی چې کاره وو چې له طالبانو سره کېناستل، د امریکایانو د عسکرو د وتلو په ارتباط له هغوی سره غږېدل. دوی افغانستان سره قرارداد درلود، هم سیاسي وکړلیک او هم امنیتي. په امنیتي وکړلیک کې واضح لیکل شوي دي چې عسکر د امریکایانو دغه پیغامونه ورکړل کېږي، دوی بدلتي او د افغانستان دولت که نه غواړي، افغانستان دولت که نه غواړي، طالبان که نه غواړي، نو دوی باید یو کال مخکې دا موضوع مطرح کړي و تر هغې چې بیا د امریکایان به ووځي. یعنې دا په خپله قرارداد کې دی. دلته درېیمګړی هېواد هغه طرف چې طالبان ده یا پاکستان ده یا نور، دلته بیخي مطرح نه دي. نو دوی نشي کولی چې موږ حاشیې ته وشړي او وایي چې زه دا قرارداد پښو لاندې کوم، زه طالبانو سره یو اوکړې ته رسېږم او د عسکر کاږمه. دا خپله یو حقوقي نگاهنه، قانوني نگاهنه، امریکایانو لویه تېروتنه وه، او دغه موږ سره یې دغه خپله اوکړلیک دوی پښو لاندې که خپل اعتبار یې له منځه یوړ. او دویمه موضوع چې دوی مطرح کوي چې د طالبان باید له اوربند وکړي او د افغانستان دولت سره مستقیمه ناسته وکړي، خو دوی دغه خبره خرابه کړه چې خپله مستقیم کېناستل دوی سر، او دوی اوس دغه مسایل دا رقم مطرح کوي چې موږ نو دولت د افغانستان سره موږ نه پېژنو، او دا قانونیت او مشروعیت موږ ته نه لري، موږ دوی سره نه کینو. کور دی آبادتونو چا سره کینی؟ څوک درته جنګ کوي؟ دا دولت قانوني دی، غیر قانوني دی، تی مشروع غني، غیر مشروع غني، خو دغه سرقومندان دي، اعلی دي، قوه مسلح دي، د اساسي قانون پر بنا هر ورځ حکمونه صادروي، خپل لیواګانو ته، خپل فرقو ته، خپل قروردوګانو ته، تاسې هلته بمباردمانوي، تاسې ځپي، تاسې سره جنګ کوي. ته نو ده سره چې نه کینې، تی قانوني غني، مشروع غني، غیر مشروع غني، چا سره کینې؟ آیا هغه ډلې ټپلې مشروع دي چې ته وایې هغه سره زه کېنم؟ طالب وایي تر ډېره حده پورې طالب دا نه دي ویلي چې موږ هېڅ نه کینو، خو وایي چې اوله ستونزه مو له امریکا سره باید حل شي، وروسته له هغه سره افغان حکومت سره موږ کینو، او بیا د خبرو په نتیجه کې ورباندې ته رسېږي. ما دغه پخوانی ونهیي کې بیا به اورېدل چې دوی تر اوسه پورې دې پریکړه ته نه دي رسېدلي چې افغانستان حکومت سره کېني که نه کېني. دقیقا ډاکټر صاحب، دوی وایي چې اول افغان د امریکا سره ستونزه حل شي، بیا نو دوی سره کېني. موږ افغاني لوري سره وایي کېنو، نه وایي حکومت سره. موږ افغاني لوري سره کېنو چې حکومت یو بخش په دغه لوري داسې وایي، او دا ډېر احمقانه ده. اصلا دا خپله دوی اراده د سولې نه لري. د دې لپاره چې دغه هیات چې اوس هغه ته ځي، چین ته ځي، دا خو اشرف غني ټاکي، بل څوک خو نه ټاکي. اگر مسکو ته اشرف غني که اراده کړې وه، یو نفر نه سو تللی هلته. دلته خو هغه سفیر د روسیې راغوښته، ورته ویلی وي چې ته څنګه د بدون له ما اجازې د ما اتباع غواړي هلته، ته چه کار یې چې دا کار کوي؟ هغه وخت کې دوی دا کار ونه کړ، حوصله یې وکړله. چین سره یې دا حوصله ونه کړله،
چین خو اول که امدا بن باست لوده شد دا حیاتونه او غواری بالده دوی مستقیم تماسونی میمیلی شروع را دلت خو منگه مناسبات لرو سفارتونه لرو سنگ بدون لمال اجازه نه دا کار که او دماتر مدیریت لنده باید دا کار بشه خواه اندی افغان حکومت دقیق کرنه تا بیازین منتقدین داویی چه افغان حکومت قطعا صلح نگواری لکه سنگه چه دی جمعی پور از خغلی حکمتیار ویلی چه در طول و لوی خند دی صلح پوران دی حکومت دا نو بیا دا کرنه دی حکومت دی زین مخالفین بیا دی صلح پوران دی لوی خند تعریفه بی پا دی دا خواستان دا غیس منطق نلی دا که نسل پا چین که دا صلح نراوری ای چی صلح چی سوله ما تا دخپلا دتا اوری دون که دم لیدون که ما وینی او اوری دی چی سوله ما ویلی چه حکومت جنگ که ای دقا بانه باید طول سر خلاص سی دقیق ای چی سوله حالتا که نخدا دوی که دو زره کرتا سوله و که دقا دلو سر یعنی دا پا دی مانا دا چه طالبان دی وز دا نه پراو خبری دی امریکا لولست سره کردی بی امریکا حکومت ایس بجریان که نو دا سی مانا ور که استاس من نظر ام دا سی ریا لکه منگ چوی طالبانو منگ تاسی پر اسمیت نپیزنو تاسی چی کاره هستی؟ تاس خودل تا مشروعیت نلری؟ تاسی پاکستان گودا گیانی هستی؟ تاسی سه مشروعیت لری؟ تاسی لکم جای پیسی اخری؟ لکم جای سلا اخری؟ چیره تاسی کورنی دی؟ چیره تاسی رابران امریکی گی؟ هم امریکا وجنی همی پاکستان وجنی؟ چیره تاسی رابران زندگی کی گی؟ چیره ملا عمر مرسو؟ چیره دا بل هو وجل سو پا موتر که دا بل قاید اعظم لکه طول مالتی هستی کورنی تحصیل دیه مالتی هستی تحصیل سه غلری خپل وکیل ری او چوک کویسی دا ووی چه تحصیل مشروعیت لری قانونیت لری او وسیله دی جنگ نیستی دیو بل ملک تا خو کسر که پر تاویخ تا سخبال او لوی خلکی هست باید دقیقا یعنی دکتر صاحب که هر لو رای گذشت و نکری نو منگ دغ آرمان تا نشو رسید دلائی باید حکومت هم پزینو مواردو که یو قدم شا تشی دی ملی گتو لپارس که نه دی شخصی گتو لپارس که طالب دی هم او امریکا دی هم دا زمینه برابره که فقط یه ولن دا دمال ارم انشالا بیر اگرز مستاس نظر با پدی اراول ارم چه بالاخره پدی لو رو که رکتیا هم سیاسی اراده یا کلک اراده دی ستونز دی حل لپاره شتا که نه که آقا پرس که امریکا دا او بیا بل لو رای طالب ده او بل لوری بی افغان حکومت ده هر لوری یو ډول نه یو ډول بل لوری باندې دا شکونه لري چې دا لوری د صلح دی راوستلو د صلح دی راتک اراده نه لري نو بیا دا اراده چا کېشته او دا اراده بیا څنګه تمثيل شي دا او د تورته نور مسایل بل وقفي ورسته ډاکټر صاحب جواب ولري ان شاء الله تاسو ملتیا غوړم بیا راکړم